د کابل نیوز درنو لیدونکو سلامونه ستړي مشه ده نن خبرونه ته موزه خیبرانو کوزای هر کلی کوم نن پر دې موضوع باس لري چې د ملګرو ملتونو سازمان په افغانستان کې د بشري وضعیت په تړاو اندېښنه څرګنده کړې ده د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونی ګوتریش امنیت شورا ته په خپل تازه راپور کې چې 13 ورځې خبر کړی ویلي په افغانستان کې بشري وضعیت د اندېښنې وړ دی او په 2022 کال کې په دغه هیواد کې تر 40 میلیونه ډیر خلک بشري مرستو ته اړتیا لري د ملګرو ملتونو سرمنشي په خپل 14 مخیزه راپور کې ویلي چې افغانستان اوس له څو بحرانونو سره مخامخ دی چې له هغې ډلې بیړنۍ بشري وضعیت د پیسو سخت کموالی د بانکي او اقتصادي سیستم پاشلتیا او د پراخ بنسټه حکومت نشتوالی لویې ستونزې بلل شوي دي ګوتریش ویلي په 2021 میلادي کال کې په افغانستان کې 13 میلیونه او 15 لکه تنه بشري مرستو ته اړتیا لرله خو سږ کال په افغانستان کې د اړو کسانو شمیر تر 40 میلیونه څخه اوړي نوموړي د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د تېرې اونۍ غونډې ته هم ویلي وو چې د افغانستان د حالاتو په اړه اندېښنې په ډېرې دودي پر همدې موضوع د باست پر راسره دوه سیاسي چارو شنونکي قریب الله سادات او بل راسره خانولی عدل د باس میلمانې د دواړه ستړي مشي خراغلاس درته وایم بس به له تاسو راپیل کو ساده صاحب که تاسو راته وایئ چې د امنیت شورا به د انټونی ګوتریش دې غوښتنې ته څه ځواب ورکړي د لوی او بخښونکي خدای په نامه تاسو ته تاسو لیدونکو اورېدونکو دوستان ته سلام وړاندې کوو مننه متاسف یو چې دا خبره چې ما واورېد او په دې باندې بحث کوو او د ملل متحد اراده د ملل متحد هغه صلابت د ملل متحد هغه موقف چې نړۍ د هغې ته سترګې نیولی چې یاره کوم مشکل پیدا سي سړی لاړ شي ملل متحد د عریضه وکړي یا شکایت وکړي یا د هغه نه غوښتنې وکړي دوی لکه یو بیچاره یو مظلوم د موږ نه هم بدتر دی دوی د افغانستان نه هم دوی بیچاره دي ځکه چې دوی اعلان کوي چې افغانستان خلکو 40 میلیونه خلکو محتاج دی د کومک دپاره نیازمند دی او دا شپږ میاشتې کیږي چې دوی د موږ د ناخوالې د ظلم د زیاتي د یو غیر عادلانه جنګ نظارهګر دی ملل متحد په کوم جنګ کې چې اوس افغانستان کې روان دی یعنی د اقتصادي جنګ چې په دې کې ماشومان مریضان کونډې رندې هغه مظلوم خلکو چې په سیاست کې بیخي داخل نه دي په سیاست کې اصلا هغه نه پوهېږي چې سرم خلاص نه دي نو چې څوک حکومت کې ولې حکومت کې چیرته حکومت کې دا ولې دا خبرې دي هغه داسې حتی هغه بیچاره لیوانۍ هم متضرر شوی دي اسپندي هم متضرر شوی دي ګدایګر هم متضرر شوی دي په دې جنګ کې چې اوس اقتصادي جنګ ملل متحد یا امریکا شروع کړې خو د امریکا نه ګله نشته ځکه چې امریکایان خو عادت دي هماغه تحریم کول او استبداد او ظلم او زور او زیاتي اما دا د ملل متحد دپاره شرم دي چې هر ورځ هر شپه په هره خبره کې په هر روزنامه کې په هر رسنۍ کې د ملل متحد نظریات یا افکار انعکاس کوي لکه یو خبریال غوندې افغانستان کې ناخوالې دي افغانستان کې فقر زیات شوی دي افغانستان کې بحران اقتصادي دي افغانستان کې پیسې باید ورکړ شي دا څه معنا لري د ملل متحد ته یو لوی شرم هم دی او تاریخي ننګ هم دی ځکه چې ملل متحد د دې دپاره ایجاد شوي دي همدغه چې د ملګرو ملتونو صلاحیتونه کوم دي ولې د خپلو صلاحیتونو نه استفاده نه کوي چې د کاغذ پر مخ چې څه دي هغې نه باید ولې استفاده نه کوي ګوره متاسفانه چې ملل متحد د 15 قدرتونو لاسپوست شوی دي هغه 15 قدرتونو چې شورای امنیت کې ناست دي لکه امریکا روسیه چین فرانسه انګلستان هغه کسان دی چې ملل متحد هم پیسې ورکوي هم ورته نظر ورکوي هم اجازه نه ورکوي چې دا څنګه وکړي که رښتیا سازمان ملل متحد یو مستقل نهاد دی د نړۍ 200 ملکونو نه هغه زیات عضویت لري هر کارمند عادي کارمند د لس نور د مامورین د نړۍ مامورین هغه عالی رتبه مامورین نه زیات معاش لري امتیازات لري نو دی هغه کارکردګي باید وڅېړل شي حتی زه غوښتنه لرم د یو د نړۍ د یو ادباو په حیث چې د ملل متحد پاک له نړیوال یو تجدید نظر وکړي
دا د امریکایانو یا د زورواکو د منګولو نه وباسي. ملل متحد یو سازمان نړیوال سازمان دی چې د بعد د دوام د نړیوال جنگ د دې په خاطر ایجاد شوی دی چې نور ظلم نسی، زیاتی نسی، بی عدالتی نسی، اتم بم جنگ شروع نسی، نړیوال ناورین پیدا نسی او نړیوال که کوم ځای که مشکلات پیدا کیږي نو په دې مسله باندې ملل متحد پیش قدم وسی. اما په دې درې څلوېښت کاله کې د مونږ په مرک کې چې درې میلیونه افغانان زیات شهید شوي دي، لس میلیونه مهاجر شوي دي، د دوه ابر قدرتونو لکه وارسا او ناتو په افغانستان کې یرغل کړی دي، د کوفی انان نه نیولی تر اوس تر ګوتریشه پورې چې مثلا پتروزغالی و څو و څو دا ټوله نظر ورکړی دي. لکه یو صاحب نظر، عادي صاحب نظر چې هغه ویلی دي چې والا افغانستان کې ظلم دي، دا څه معنی لري؟ مونږ سالان نه لرو، مونږ د ګوګړ کارخانه نه لرو، نو دلته نړۍ و څه کوي چې مونږ به مونږ باندې بمونه استعمالوي؟ د افغانستان خاورې پلیګون جوړ کړی دي، د افغانستان په سیاست باندې لوبې کوي او په کله په چین، کله په روسیا، کله په ایران، کله په هندوستان، کله په پاکستان، په یو بل ځای کې یو بل باندې فشار راوړي او دا ناورین په مونږ په خاوره باندې دي. زه ډېره متاسف پرې کیوم چې دا خبرې مې واورېدې چې ملل متحد هره شپه چې زه خبرونه اورم ولا دا شل میلیونه خلکو وږی دي، 25 میلیونه خلکو ضرورت لري. د همدې خبرونه څه هدف یې څه دي؟ چې هدف جنګ رواني دي، دا جنګ رواني اقتصادي دي چې په طالبانو باندې، په امارت اسلامي باندې دا فشار د نړیوالو لخوا نه راوړي. دا څه معنا لري ملل متحد ته؟ ملل متحد وایي څلور میلیارده ډالر مونږ ضرورت لري چې افغانستان ته کمک وکړو. آیا ملل متحد بودیجه د دې نه لري چې مثلا اوس چې دی څه شي په لاس کې دي، هماغه په لاس کې یو میلیون، سل میلیون، دوه سوه میلیون، پنځه سوه میلیون دا مواد واخلي، افغانستان خاورې ته راوړي او د خلکو باندې وویشي چې آیا په دې ذمه کې، په دې کورونا کې، په دې فقر کې، په دې بیچارګۍ کې، په دې لوی تحول باندې دلته خلکو ضرورتونه لري؟ شفخانې تړل شوي دي، کارخانې تړل شوي دي، اجتماعي مشکلات پیدا شوي دي. نور دوی څه ته انتظار کوي چې مثلا د مونږ د مرګ ته انتظار کوي؟ وای بحران دي، بحران فاجعې ته تبدیل سو. اوس د فاجعې نه څه بلا جوړ شوي دي چې مثلا دوی اوس انتظار کوي د دین هم بدتر کیږي؟ دا رواني جنگ دي. دلته امارات اسلامي مکلفیت لري چې د دې په مقابل کې هر چیرته چې ځي، هر څنګه چې کوي، حل لاره باید ورته پیدا کړي، فکر ورته وکړي، خلکو ته قناعت ورکړي، خلکو ته امکانات ورکړي، خلکو ته تسکین ورکړي چې رښتیا دا رښتیا شل میلیونه یا څلورویشت میلیونه خلکو وګدي. بیرته به تاسو ته بحث کې راوګرځو. عادل صاحب، که تاسو راته ووایئ چې افغانستان وضعیت په دې قرار کې دی چې څلورویشت میلیونو څخه زیات کسان د فقر تر چتر لاندې دي او یا هم خپلو خوړو اوبو ته لاسرسی نه لري او یا یې نشي کولی چې پیدا یې کړي، نړیوال ولې هغه مرستې چې ترسره کوي په شرطونو باندې او یا شرایط ورته وضع کوي، د مرستو کولو څخه وړاندې شرایط وضع کوي چې دغه شرایطو باندې موږ تاسو سره مرستې کوو، علت څه کیدای شي؟ سلامونه سعادت صاحب ته او د اکانومیز د تلویزیون معززو کتونکو ته. متاسفانه باید ووایم چې افغانستان واقعا په یو اقتصادي بحران کې واقع دی، د یو داسې حالت سره مخ دی چې تصور یې سخت دی، د یو داسې حالت سره مخ دی د ځینو لپاره یې منل سخت دي. او کله چې د افغانستان د وضعیت په اړه نړیوال سازمانونه څرګندونې کوي، دوی حتی دې ته رواني جګړه وایي، په داسې حال کې چې دا یو ډېر خطرناک بحران او کړکېچ دی چې باید د حل لارو په اړه ورته فکر وشي. د ملګرو ملتونو سازمان چې د نړۍ مطلق اکثریت هیوادونه غړي دي، د افغانستان په شمول، وخت چې هیوادونه د ملګرو ملتونو د سازمان غړیتوب اخلي او ډیر په لیوالتیا سره د غړیتوب غواړي، په دې معنا چې دې سازمان ته د نړۍ د یو معتبر ادرس په سترګه باندې ګوري. د دغه سازمان پریکړې ورته ډېرې مهمې دي، د دغه سازمان موقف او دریځ نیونه ورته ډېره مهمه ده، او د دغه سازمان مرسته او نه مرسته ورته ډېره مهمه ده، او د دغه سازمان له لوري
هغه هیوادونه د مشروع نظامونو په توګه پیژندل او نه پیژندل ورته مهم دي. په همدې اساس قانون دی الکوزی صاحب، د کلي قانون دی، د وطن قانون دی، د سیاست قانون دی. چې وخت چې زه تا ته یو څه درکوم په مقابل کې باید ته ما ته یو څه راکوي، یعنی یو څه ته څه ضرورت لرې چې باید ما ته یې راکړي په مقابل کې زه یو څه ضرورت ته یو څه ضرورت لرې چې تا ته درکړم. یعنی د ملګرو ملتونو سازمان وخت چې مرستې کوي، مشروطې مرستې، دا یو غیر معمولي کار نه دی، دا یو ناروا کار نه دی. دا قرنونه پیړۍ پیړۍ په نړۍ کې دا ډول کار شوی دی، او زموږ تاسو اجتماعي ژوند هم تر ډېره په همدې باندې روان دی. په همدې اساس د ملګرو ملتونو د سازمان مرستې له ټولو هیوادونو سره مشروطې دي. بله، دا یو واقعیت دی چې د ملګرو ملتونو کې هغه هیوادونه ډېر اثر او رسوخ لري چې هغو قدرتمند دي، ډېر قدرت لري او ډېرې پیسې ورکوي. ولې واقعیت دا دی چې دغه نقطه باید هېره نه کړو چې هر هیواد باید د خپل ظرفیت پر اساس د ملګرو ملتونو نه غوښتنه وکړي. یعنې داسې نه کېږي چې هغه څه چې امریکا یې د ملګرو ملتونو نه ترلاسه کوي، افغانستان هم دا غوښتنه ولري چې عین څه دې له ملګرو ملتونو ترلاسه کړي. دا واقعیت نه، دا ځمکني واقعیتونه نه دي، دا عیني شرایط نه دي. هغه څه چې واقعیت لري هغه هغه دي چې څه دي چې نن یې موږ اورو. دا یو تریخ واقعیت دی چې افغانستان کې له څلور میلیونو ډېر خلک ورځنی خواړه نشي برابرولی. بله، تاسو چې وایي چې افغانستان له دې هم بدتر حالات کې دی، نو بیا دغه د مرستو کول په شرایطو باندې یا دغه د بشري مرستې د سیاسي مرستو سره تړل څه علت کېدای شي؟ اهداف په دې کې څه دي؟ دا په دې خاطر چې په راتلونکو کې د نورو بحرانونو او د نورو کړکېچونو مخه ونیول شي. دا په دې خاطر باندې چې افغانستان که په دغه ډول افغان د اسلامي امارت په همدغه ډول مخته لاړ شي، د نړۍ سره تعامل ونکړي، افغانستان له یو داسې حالت سره مخ کېدلی شي چې بیا نړۍ به هم دا وس نه لري چې دغه حالت مهار کې مخکې ونیسي. دا په دې خاطر باندې چې نړۍ یو کلی دی او افغانستان د دې کلي یو اوسېدونکی دی، که افغانستان سرکښه وي، د نړۍ قوانین نه مني، د نړۍ سره په یوه لار نه ځي، نړۍ حق لري چې مرستې ورباندې بندې کړي. یعنی د نړۍ لپاره افغانستان مهم نه دی. اول باید په دې باندې پوه شو، د نړۍ لپاره نړۍ مهمه ده، د نړۍ لپاره د نړۍ امنیت مهم دی. وخت چې دوی د افغانستان سره مرستې کوي، هدف یې دا دی چې افغانستان په یو داسې هېواد بدل وي چې د نړۍ امنیت ته خطر نه وي، د نړۍ اقتصاد ته خطر نه وي، د نړۍ صحت ته خطرناک نه وي. په همدې اساس موږ باید دا واقعیتونه درکړو چې د نړۍ مرستې هغه ډول چې تاسو وویل مشروطې دي او د یو څه په بدل کې دي. که داسې وایي چې موږ د نړۍ مرستو ته ضرورت نه درلودلی، خو نړۍ شرایط هم په موږ نه وضع کوله، موږ هره ورځ چیغې وایو د نړۍ نه غوښتنې لرو، هم سیاسي غوښتنې ترې لرو، هم مالي غوښتنې ترې لرو او هم نورې غوښتنې. په بدل کې نړۍ وایي چې لومړی کس ته چې ما ته چیغه راکوي چې ما سره مرسته وکړه، نو په مقابل کې غږ ستا له خوا نه سوی دی، زه حق لرم چې په تا شرایط وضع کړم. د نړۍ یو اوسېدونکی د نړۍ لپاره باید مضر عنصر واقع نه شي، د نړۍ امنیت باید په خطر کې نه کړي، نړیوال کنوانسیونونو ته باید درناوی ولري، د ښځو حقونو ته باید درناوی ولري، حکومت دې باید همشمول وي. دا په دې خاطر چې ملګرو ملتونو سازمان په ټوله نړۍ کې د همشموله حکومت طرفداري کوي، او دوی په دې باور دي چې ولسواک نظامونه د نړۍ امنیت ته کم خطر دی، او ولسواک هغه کسان چې د ولس په رایه باندې حکومت کوي هغه نړۍ ته کم خطر لري. په همدې اساس باندې افغانستان یا د افغانستان اسلامي امارت دوی باید د نړۍ یو ښه شهروند واوسېږي چې هغه نړۍ ته ګټور واقع شي. د دې نتیجه به دا وي چې نړۍ به افغانستان سره مرستې وکړي، او د یو داسې هېواد په توګه به افغانستان سره چلند وکړي چې دوی ته خطر نه لري. افغانستان کې بلا ډېر اسلامي هېوادونه دي، هغو په یو لاره روان دي، موږ بیا داسې اسلام غواړو چې هغه دې د نړۍ په هېڅ ځای کې ساری نه وي. یعنی دنیا غوښتنه کوي چې موږ دین ته احترام لرو، موږ ستاسو دودونو ته درناوی لرو،
په حد دی عقل دنیا غواړي پوسی هغه نه باید معلومات په خلاف واقعي سي هغه داسي تاسو سره ول اسلام غواړي یو موډل موږ ته وړاندې کوي هغه ول چې د طالبان او د بهرنی چار وزیر له دنیا پښتنه کوي چې سره ول یو د هم شمول حکومت څنګه یو موډل همدغه ډول نړیان پښتنه کوي د اسلامي حکومت سره ول یو موډل غواړي تاسو مشه چې وایي چې موږ د اسلام په چوکاټ کې دا کو د اسلام په چوکاټ کې هغه کو زه فکر کوم ډېره مننه عادل صاحب ډېره مننه بس اوسنی حکومت خپل اصلي رښتینی مسؤلیتونه پریخري دوی په داسې څه کې مصروف دي چې هغه اساسي دنده چې د حکومتونو دی هغه یو مهمه دنده هغه دا ده چې د خلکو د اقتصاد ډېره مننه عادل صاحب تاسو ته بس کې بېرته راګرځو که تاسو راته ووایئ چې سادات صاحب د امریکا په دغه افغانستان چې کوم بندیزونه وصل کړي دي او یا دغه ډول فشارونه چې اقتصادي راوړي د دې اهداف پکې څه دي ګورئ چې موږ تاسو په یو افغانستان کې امریکایان دا کار نه دی کړی خو افغانستان ځکه ډېره مهم شوی دی چې دلته امریکایان هغه خپل اصلي پایګاه د لاس نه ورکړه د افغانستان نه ووتو که نه امریکا د 50 تر 100 مملکتونو پورې پایګاه لري هلته د خلکو بعضې مشکلات یا بعضې مسایل څېړل کېږي یا سپړل کېږي او خلکو ورباندې تبصره هم کوي او جنګ هم شته له سومالیانه نیولی دی تر لیبی پورې تر سوریا پورې یمن د دې نه بدتر دي سومالی د دې نه بدتر دي نړیواله مشکلات خپل امریکایان پیدا کړی دي د دې په خاطر چې نور لوی عیبونه چې امریکایان لري لکه قرضداري لکه د جنګ په میدان کې ماتې لکه نور مشکلات د هغه د پټ کولو دپاره دا رواني جنګ شروع کړی دی چې مثلا افغانستان کې داسې دي او دا پیسې نه ورکوم دا پیسې زه توان اخلم یو متل دی موږ تاسې دی زه وای پور غواړم ته نور غواړې امریکایان دلته یرغل کړی و موږ توان د امریکایان نه باید وغواړو چې ته چې ته راغلی وې تا څه وکړو په دې افغانستان کې څه بلا او مصیبت تا راوړ امریکایان د څه په خاطر راغلی و اوس امریکایان د دې په بهانه یو څو ورځې نور دا ځنډوي ماتلی چې د 11 د سپتمبر د خلکو غوښتنې کړی دي چې دا تاوان سي بیا وایي چې فلاني قاضي په فلاني محکمه کې یا فلاني ایالت کې ویلی دي چې دا سرنوشت معلوم کړي یو 15 ورځې په دې کې ماتلی بیا شورای امنیت تصمیم نیسي بیا د افغانستان په نمایندګي هغه ښځې راوړي چې دا د 40 کالو د ناورین عامل باعث هماغه ښځې وو چې اوس تښتېدلی دي بیا هغه د موږ د په ښځو د رابطه کې تصمیم نیسي بیا ځي بلجیم ته هلته یو بل کنفرانس جوړوي نظر ورکوي دا لکه لوبې غوندې برنامه جوړ کړی دي چې نړیواله دپاره د غولولو دپاره دا کوي چې دې خواته لاړ سه اې خواته لاړ سه اصلا خپل امریکایان معلوم نه دي چې د دوی هدف څه شي دي خو ته وایې چې مثلا پښتنه کوي چې ولې نور هیوادونه دې مقابل کې بیا نه درېږي یو خبر زه مثلا زه د افغانستان یو ادبا پایس ځان ته اجازه ورکم چې زه د امریکایانو نه پوښتنه وکړم چې ته دوه کاله طالبانو سره څه خبرې وکړه څه وویل څه نتیجې ته ورسېدې څه دې لیکلی څه توافق دې کړی دا ملل متحد خدای تباه او برباد کړي چې دا ولې د دوه کاله د دې کار نظارت ونه کړ چې دوی څه کوي د طالب امارات څه کوي او امریکایان څه کوي دوه کاله وروسته یو ور کاسا چاپاسو طالب امریکایان وتښتېد طالبان راغی افغانستان ونیول هغه خبرې چې دوی توافق کړی و په دوه کاله کې په دوه کاله کې هر ورځ د موږ 200-300 کسان شهیدان شوي دي منځه تللی دي ته کال حساب کا ورځ حساب کا په زرهاو لاکاو کسان په دې دوه کال د دوی په مذاکراتو کې تلف شوي دي د دې په ځای چې دوی عذر و معذرت وغواړي چې دغه مره لوی جفا د افغانانو د انسانانو په حق موږ کړی دي نور موږ زوروي او په موږ باندې نور لوبې جوړوي امریکایان یو وي خلاص دا خبره چې امریکایان قرضدار دي بې عزت شوي دي اوس د دې خپل د عزت د خوندي کولو او نړیوالو د فریب دپاره دا کار کوي چې مثلا یو رواني جنګ شروع کړی دي خاکه ورکه پیسې ورکه که نه ورکه سم واضح خبر وکړه ته څه کوې ته خو یو خوراک یې موږ بل خوراک یو ته د ما حقوق غواړې زه کوم حقوق لرم زه د انساني حقوق غواړم زه ډوډۍ غواړم ته ماته نکتایي ورکې نو نکتایي زه څه کوم په دې شرایط کې زه غواړم چې دا د ما پیسې راکړه چې زه ډوډۍ واخلم زه اوبه پکې واخلم زه دوا پکې واخلم زه د 18 میاشتې کېږي چې مثلا
شپږ میاشتې دا دی یو کال د اتلس میاشتو دپاره زه بودیجه باید جوړ کړم، زه دولت باید جوړ کړم، زه نظام باید جوړ کړم. د دې دپاره دوی فکر نه کوي، فقط د خپل ځان دپاره فکر کوي او د خپل لوبې دپاره فکر کوي او نړیوال د غولولو دپاره برنامه او پروګرامو شروع کړی دي چې د خلکو اصلا باور په امریکایانو باندې د نړۍ په سطحه صفر شوی دی. ډیره مننه له تاسو عادل صاحب. که تاسو راته ووایئ چې سادات صاحب وایي چې دلته امریکا او یا هم ملګرو دلته رواني جګړه پیل کړې ده، آیا دغه رواني جګړه رښتیا هم داسې رواني جګړه پیل کړې ده او که نه نور څه اهداف لري دلته؟ وګورئ، په هغه ډول موږ له نړۍ مرستې غواړو چې سادات صاحب وایي، دا بیا مطلق سوال دی، مطلق ګدایګري دی. او که موږ داسې مرستې له نړۍ غواړو چې یو څه راکړي یو څه ورکړي، دا بیا نارمل حالت دی چې د نړۍ هیوادونه پر همدې اساس خپل تعاملات سره کوي، راکړه ورکړه سره کوي. یو مسله. دوهمه مسله دا چې وخت چې نړۍ یا امریکا د افغانستان پر وړاندې روانې جګړه کوي، افغانستان ولې نه کوي؟ ولې نه کوي؟ دریمه مسله دا ده چې وخت چې نړۍ د افغانستان پر وړاندې روانې جګړه کوي، حقیقتونه نه پټېږي. وخت چې نړۍ وایي چې یا هر څوک چې وایي که زما دوست وي که زما دښمن وي، چې 4 میلیونه خلک په افغانستان کې د لوږې سره مخ دي، دوام که دا روانې جګړه وي، دا خو ډېره ښه روانې جګړه ده. یعنې زموږ د روان زموږ د ذهن ته د معلوماتو د روښانتیا په خاطر باندې دی. یعنی واقعیت دا دی چې موږ دروغ وایو دغه ډول خبرو ته د رواني جګړې نوم ورکول، دا مطلق دروغ دي. یعنی که چیرې رواني جګړه څوک کوي، هغه غلط کار وي، دروغ یا افترا خپله جرم دی، د قانون خلاف کار دی. زه د یو افغان په توګه، تاسو د یو افغان په توګه په دې ټول پوهېږي چې د خلکو په دسترخوان کې فرق راغلی دی. د هغه کسان چې زیات عاید یې درلودل هغوی اوس وږي دي. یعنې که څوک وایي چې 4 میلیونه افغانان وږي نه دي، که هغه سادات صاحب وي که څوک وي، دا دروغ وایي او دروغ ګناه دی. افغانان وږي دي. او بله خبره دا دی چې امریکا څه ضرورت لري چې د افغانستان د حکومت پر وړاندې رواني جګړه کوي؟ همدا امریکایانو چې طالبان حکومت ته قدرت ته راوستله. تاسو د یې دوحې تړون لوستی دی؟ زه په دې باور یم چې هر افغان چې د دوحې تړون یې لوستی وي، هغه په دې متیقن دی چې امریکا ضرورت نه لري چې د افغانستان د اوسني نظام پر وړاندې رواني جګړه وکړي، بلکې امریکا ضرورت لري چې اوسنی نظام د پردې تر شا حمایه کړي. هغه چیغې چې ظاهرا امریکایان له طالبانو څخه ښیي چې دوی څخه موږ ناراضه یو، هغه د خپلو ملتونو په خاطر باندې وایي، عادل صاحب دلته یوه نشره ده، د انتبار په نامه نشره ده، هغه هم یو خبر خپور کړی وایي چې امریکا په قصدي توګه پر افغانستان اقتصادي بندیزونه وضع کړي دي او وایي په تمامه معنا چې دغه یو اقتصادي جګړه ده. ستاسو تحلیل د دې نشرې د دې خبر څخه څه ده؟ زه پوښتنه کوم، له دې ملت پوښتنه کوم، یو بندیز ما ته وښیي چې امریکا په افغانستان باندې وضع کړي نشته؟ یعنی دا اقتصادي بندیزونه نشته په افغانستان کې؟ تاسو ماته یو تجار وکړئ چې په هغه باندې اقتصادي بندیزونه وځي، یو شرکت وکړئ چې دلته بندیز وځي، اقتصادي بندیز نسته. هغه 10 میلیارده پیسې چې دي، هغه به بالاخره موږ ته رسیږي، هغه موږ ته امانت دي. بله، خو خبره دا وه چې تر اوسه پورې بانکي سیستمونه هم فلج وو، البته که ووایي هېڅ ولاړو په ټپه باندې راکړه ورکړه پکې نه وه، ای ټي ایم سیستم چې وو هغه هم نه وو، نور سیستمونه هم ورسره نه وو، هر برخې ته به تللي نو هر څه د سقوط حالات سره مخ وو. دغه هم یوه نوه بندیز نه ده اقتصادي؟ ګورئ، دغه نن هم که حکومت پیسې پیدا کړي هر څه فعالېږي. دا د اقتصاد مسله دی او دا د یو دولت مسؤلیت دی چې له هر لارې نه په استفادې سره پیسې پیدا کړي، بانکونه په پیسو باندې فعالېږي. وخت چې امریکا له تانه یو کم مقدار پیسې نیولې دي، دا په دې معنا نه ده چې ته باید رفع مسؤلیت وکړې. اولین مسؤل تاسو موږ ته یاستئ، موږ ستاسو نه شکایت لرو، له هغو نه هم لرو، ولې ستاسو غفلت د افغانستان د اقتصادي نظام په سقوط کې دا د بخل وړ نه دی. تاسو یوازینۍ دنده د دې حالت سره د مبارزې لپاره دا دی چې پړه راواخلئ، ټوله په امریکا باندې واچوئ، هغه پردي خلک دي.
او د منګ د ملت سازي پر وړاندې خاص مسولیت نه لري، یوازې اخلاقي مسولیت لري، سیاسي مسولیت. بله، ټول مهم دی چې هغه اوسنی نظام ته راجع کېږي متاسفانه چې په دوی نه ده ادا کړی. بله عادل صاحب، که په لنډو کې راته ووایي چې اسلامي امارت ته څه کول په کار دی چې نړیوال هم دې ته راضي شي چې دوی سره مخامخ کښېني او خبرې وکړي او دغه مرسته یي او یا هم په دایمي پروژو سره کار وکړي په لنډو کې؟ زه فکر کوم اسلامي امارت باید دغه د یو ډول رسنیزه جګړه، یو ډول د خبرو جګړه چې د افغانستان او د نړۍ ترمنځ روانه ده، د افغان نظام او د نړۍ ترمنځ، دا دې باید د پای ټکی کېږي. دوهمه مسله دا ده چې اول درجه مسؤول باید دوی خپل ځان وګڼي، د ملت پر وړاندې او د نړۍ پر وړاندې. دریمه خبره چې اسلامي امارت باید په پام کې ونیسي، هغه دا ده چې هغه غوښتنې د نړۍ چې د هغو منل د افغانستان اساسي بنیادي ملي ګټې په خطر کې نه اچوي او بالاخره تاسو مجبوریږي چې هغه ورسره ومني، هغه سبا مه مني، هغه نن ومني. څلورمه مسله دا ده چې ځواکمن نظامونه، ځواکمن حکومتونه هغه نه دي چې یوازې حکومت نور هیوادونه ملامتوي. ځواکمن نظامونه هغه دي چې د نورو هیوادونو، د نورو ملتونو، د نورو نظامونو سره داسې تعامل رامنځته کړي چې نه هغوی د ویرې احساس ورڅخه وکړي او نه هم دوی له هغو څخه د ویرې احساس وکړي. ډېره مننه عادل صاحب، ډېره زیاته مننه، سلامت اوسې. له تاسو هم مننه سادت صاحب چې بس کې مو راسره ګډون درلود. درنو لیدونکو، له تاسو هم نړۍ مننه. نورو په لوی او بخون کې راسپارم، خوشحاله شېبې ولرئ.